السلام علیکم. قدرمنو غواړم چې زه تاسو ته په دې خپل چینل باندې هغه هیرې هغه لالونه وړاندې کړم چې هغه خصوصا زمونږ په پښتنه ټولنه کې په پښتونخوا کې شهرت لري او خدمت یې کړی دی. په هر شعبه کې چې چا خدمت کړی دی کوشش مې دا ده چې دغه ټول خلک ستاسو په وړاندې راولم او د دې د فن سره سره د ژوند نه هم تاسو خبر شي. نن خبر بیا د موسیقۍ ده او ستاسو مخامخ چې څوک ناست یې نو زه به څه د دې ذکر وکړم یا به صفت وکړم یا به چې کوم د دې تعریف وکړم ځکه چې دوی خپل تعریف په خپله دي. خو غواړم چې خپل تعارف را سره وکړي تاسو ټولو سره چې دا ښاغلی څوک دی او اول به د دې په ذاتي ژوند باندې څو خبرې اترې کوو بیا به راځو فن پلو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. تاسو څنګه جی؟ خیر دی؟ زه خو الحمدلله خیمه. او کتون کې مخه دی؟ کتون کې بس امید د خوشحال دی. خوشحاله خوشحاله خان دی وګوره خان دی نو و چې داسې وګوره داسې خندرویا سیره د هغې مخې ته راشي بیا به خان دی پخپله. لږ د قاعدې مطابق پیژندګلی وکړي نو اجی صاحب زما خو بس جلیل شبنم نوم دی او علاقه زمونږ نوخار ده. نوخارو کې بره ده بادر بابا طرف ته پلوسی زمونږ کلی دی او زه دلته امانګړ کې پاتې کیږم نوخار کې او زندگی ده خیره ډېره ښه تېرېږي. دا تاسو چې کومه علاقه یاده که نه پلوسی ستاسو کلی دی نوخار ضلع کې خټکو علاقه ده. او جی او خټکو علاقه ده. زیږېدلی دغلته یې؟ او جی د زیږون نیټه مو څه ده؟ یعنی پیدایش کله شوی دی او د والد صاحب نامه څه ده؟ رونه مسودی. نو اجی صاحب دا والد صاحب زما خانباز نوم چونکه هغه پخوا په دې انګریزانو دور کې نوکری هم کړې وه د آرمی کې او بس رونه زما څه پنځه دي او بس دغه زموږ کلی دی. مشران دي رونه دي؟ بس درې مانه مشران دي او دوه مانه کشران دي. زه په دې منځ کې یم. ښه منځ کې. ښه منځنۍ ګولې. ښه د ګلدستې منځنۍ ګولې. ښه جلیل شبنم صاحب دا راته وایي چې سبق مو ویلی دی که ویلی دی چېرته مو ویلی دی څونه مو ویلی دی؟ نو بس سبق خو ما بس دا بویم چې لکه د نش برابر دی پنځم شپږم بس مونږ ویلی دی او خپله ګزاره پرې کوو چونکه هغه وخت کې داسې ډېر د سبق یا د دې دغه ډېر رجحان نه و که نه. پخوا به چې څلورم هم پاس کوو پخوانی څلورم پاس دی. پخوا خو به استادان اکثر دویم پاس وو په سکول کې به استادان وو که نه. تاسو د زیږون نیټه څه ده؟ تاریخ پیدایش به څه دی؟ نو تقریبا د کارت په حساب سره 67 دی. ښه وشپېتم. وشپېتم دی. ښه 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 کارت کې داسې دی کېدی شي کال دوه د دې نه وړاندې رسو وي. یاره پخوا به چا داسې ډېر دا لیکل میکل نه کول کنه ساده خلک وو ساده زندگی وه. بالکل بالکل. نو خو که قریبا پوره عمر تیر شو الله دې دا چې کوم تیر شو دا دې خدای قبول کړي په نیکو کې او باقي دې خدای پاک چې کوم دی زموږ د خپلو لاسونو نه ښه کارونه والي. جلیل شبنم صاحب دا راته وایي چې د موسیقۍ ته څنګه رالې د چا نه متاثره وي او بیا داسې خاندان نه راتلل موسیقۍ ته دا خو ګرانه خبره نه ده؟ نو واقعي چې ګرانه ده خو زه پیدایشي ما کې دا د فن دغه وو تجراسیم درختلی وو هغه وخت کې چونکې ریډیو د څه سول لاول نه موږ په ریډیو باندې زموږ د فنکاران اورېدل او ډېر ښه فن هغه وخت خیال صاحب ګلنار بیګم نور ډېر ښه سندرغاړي وو. نو بس موږ به دا اورېدل نه بیا د حجرو ته بتلو د حجرو کې به کنل بس ناستو د ملګرو سره حالانکه ما والد صاحب خو زموږ په دې کې دغه چا نه کولو هغه ما ته چیرې خیر ستا ډیر دغه شوق ته نو ته بار پسې مه ګرځه او خپل ځای ته کتل څوک رالو یا دغه شو نه خیر خپل ځای کې خپل ګپ شپ سلسله کوي خو بار به نه ځي پسې که نه ځکه زموږ دا فن چې دی دا خو تاسو ته پته ده تاسو زموږ دا ښه پوهېږئ چې دا ډیر ډیر لکه یو لوی دغه فن دی ځکه ډیر ښه اوس خو ته ډیر ښو ښو کورنو خلک رالو خو چونکې زموږ پښتانه زنه په وخت کې داسې وو چې هغوی په دې فنکار په صلاحیت یا په دې نه پوهېدلو نو هغوی به دې ته غلط غلط نومونه ورکړي وو که نه. نو کنه نور دا فن چې دی دا خو زموږ ډېر لوی لوی خلک قدر کوي او زموږ ډېر لکه اورېدونکي دي. فن آغاز دې څنګه وشو؟ کلو کې خدا ټیک ته په حجره کې به ټنګ ټکور کې یا شوق به دې کولو باقاعده چې راووتې میدان ته نو خامخا چاته به دې شکرې خودي استاد به دې څوک وو؟
نو استادان خو زمون چې کم مخکینی تیر شوی دی دا رادت حسین لالا الله دې بخي بختیار استاد او رپیک شینواری لال جان استاد زمون ډیر خدغه نو دا زمون په وخت کې استادانو کدی سره موږ ناس تپاسته وکا او نو دای نه موږ زده کړه کړی دا زیات تر لکه زو خیر ډیر د سمات موقع نه ملاو شوی تاسو ډیر خو لکه پکې دغ شوی نه خو د خلکو ته مونږ کتلې دي د خلکو نه مونږ زده کړه کړی دا واغه ډیر قابل وړي باقي د استاد دی نشته داسي نه نه باقي د مونږ ناس نه یو چا سره مو بلکې وخت کې وخم د سیو بل مونږ لکه د کور د طرف هم لک شانتي راغه وکنه نو دا خو بس په پټه باندې کله یو خو کله بل خو حکم ساز ما دي زکړ دي او زه رباب غوما خراب او دا ما په ډیرو فلمونو کې مغغولې ها فلمونو په لرزو دا تاسو ډیر خدمات په خبرې کوم دا رباب ته چانه زکړ دي ای رباب هم په وخت کې مونږ سواد کې پاتې کیدو دا تقریبا ډیر وخت خبره ده وخت ډیرو شو زموږ سره مرګره به کېناستو هغه به رباب غږور غږو خو دا رباب هم داسې لکه هغه اتفاقي شان زده کړی دی و داسې یو رباب مې اغستو په 100 روپۍ په هغه وخت کې هغې ته به ناستو زموږ یو سواد کې بیټه کړو هغې ته به دا دنیا د ملګري به راتلو د چا به منګیره واغسته چا به سره واغسته که نه او زه به لګیا مسم رباب ټنګرو ټنګو به د هغې نه خبره چې زموږ په لاس را واغ سواد کې کم ځای وي او وجه سوا سواد کې د پاتې کېدو سواد کې مونږ کابل کې وو او زموږ والد صاحب چې هغه به دا تجارت کولې دا ونو بوټو دا تجارت به کولې نو بس موږ هلته کې بیا په سواد کې پاتې کېدلو موږ د کلي نه تلیو او اوس هم لکه موږ د کلي نه بهر پاتې کېږو صحیح ده او نو بس هغه زندگی و بس تیرې ده بیا تر اوسه 85 کې زرا لم دلته لکه مانګړ ته دلته مطلب دې ته مانګړ وي خټکلې وي تاسو سیږي مانګړ دې مانګړ دلته ډیر زیات لکه دا سم دا کارخانه چیز ټول هم دلته دي دا ډیره باد زیو دا راته وای چې بیا باقی د فن تر وته نورم به چې کوم دینو میدانی میلې سن لاړي ریډیو ته لاړي ټلی ویژن ته لاړي نو فعلا چې موږ په میدانی فرامونه کول او کیسټ هغه وخت کې لکه زمونږ د 1980 کې ما کیسټونه سٹارټ واغستنو تقریبا 3-4000 ما کیسټ وکړې ماشاءالله او بیا په 84-85 کې ټي وی ته لاړم نو ټي وی کې وګمې پروګرام بکېدو او ډیر مقبول پروګرام هغه وخت سره ځکه نور چینل نه وي هغه کې ما یو غانه وکړه الله مولا یا ما واخله یا واخله دغه خلک یار زما په ریډیو کې تاسو به او جی او نو څنګه چې موږ په ټي وی کې دا ریکارډینګ وکړو نو دا ریډیو نه ما پسې کانټری کرالو دا وخت عرفان الله عرفان صاحب زمونږ لکه پروډوسر او لیک زاده صاحب دا لکه وخت کې لکه ډیر خدای دې ولا زندګیانې ورکی امين بیا دایره پسې کانټری کرا واسطه وجبې تراشه نو دا اجي صاحب دا خندا خبره معنا کانټری پلار رکشې وو ازا وخت کې کلی کې پاتې کېدم کرا ته چرته ما کانټری کرا نو رکشو نو چې رسیپشن تلاړم نو هغه وخت کې سوګ د دې سو کبسر نو هغه واته چې څنګه چل مې چې خو ریکارډینګ نه راځم نو ما ته کانټری کو خیا وخت لک لک شاد کنه پابند یارم وي بالکل اوس هم خیر زم په سرکاري دغه دغه شته نو ما ته مې چې ما نو کانټری کو رکشې وې دي ما ته کانټری ته ورکو نه بیا سکے نو بیا دنه دغه ټلیفون کو چې وای دغه سره هغه ته روز کانټری په خو خزه ټول کسان ناس ته زه را پرې د چا ریکارډینګ وشي رفیک شنواری سیو راغلی نو بیا هغه کې ما دا الله مولا غانا لکه بدلې پر ریډیو ډمبې سندر په ټلویزیون هم دغه وا هم دغه وا لږ غوندې کې دلته داسې په مزاد غوندې زمزمه کې سو بده خو بني الله مولا الله مولا یا ما واخلی یا واخلی دغه خل یار زما یا ما واخلی یا واخلی دغه خل یار زما الله زور توایم چې زتا باند مینیم اشنا میرا توای چې زستا د سر دخمن يم الله مولا یاړون مې کې پستر گو یا نصیب دیدار زما دا خیره پخ کلام د چا دی دا دا چشتي صاحب شرف زل خان چشتي دا دی هغه ټولی بس سوال کوم د الله نه چې الله دې زما یار ګرین بس بیا دې رب وردار کده دا دا د څه کارو چشتي صاحب زما ډیر خيارو دا د کوم زیو دا د سواد تانیو ها او الله دې بخښ وفات شوه دې نغه ماډی دا کیسټي ماډی ریکړی وي او دا نور کلام دا سوال کوم د الله نه دام لکه ما ویلو کنه نو دا هغه وی چې دا مالک دی بنگال او دی پاکستان په سجده کړو جوړ کړو لکه هغه چې لمایش یاد خدای زما کو یاد ریډیو کې موږ سره شفی نصر سی بو الله پاک دی وبخیدس سی فرمان سلیم سی برورو
هم په دې نوخار کې بدرخو کې پاتې کېدو بیا. نو هغه یو ځل ما په ریډیو کې دا چا غوښتنه کړې وه فرمایش وشي مونږ ته، دا دغه وګو سوال کوم د الله نه چې الله دې زما یار کا. نو زه لاړم شمشاد هم ناست و، الله دې ژوندی لري هغه شیډول جوړول. نو شپی ناصر وی چې دا خیره پخ کلام مغه گوا دی کی غو تشی خیری دی کنه. نو مې دا شیر ودل چشتی شی یو پس لا باندې درد دی خدا دا دار سندرې دار کلام شاته یو بیک گراوند لکه تاسو ذکر وکړو کنه. ها پر ریډیو دی دغه وی په ټلویزیون ریډیو کې د سونه سندرې وی ټلویزیون کې د سونه سندرې وی اجي سب د شمار نه وتی دی لکه ریډیو کې زما زیات ریکارډینګ شوی دی او د کم پروگرام چې پای کې زموږ ریکارډینګ شوی. په ټلویزیون کې چې څومره پروګرامونه شوی د هر شوبې پروګرام هغه کې زه یم، هغه که محفل پروګرام او که وږمې پروګرام او داسې ډېر یو لوک تماشه به مونږ کوله مخکې، هغه به مونږ داسې بار د ریکارډینګ کولو. دا راته وایي چې تاسو خو غزل هم وایي، لوبه، ټپا، چاربیت، داستان، په هر یو صنف تاسو لاس بر دی. په شوق کم یو وایي؟ نو شوق باندې زما کم چې دا فوکلور دی زمونږه، لکه کم چې عام خلک په باندې پوهېږي. الکه غزل خو زموږ بنیادی سیز ده کنه، ځکه چې امارات یو بنیاد په حیثیت ده د غزل. غزل هم زه وایم چونکه چې غزل لکه څوک ښه ویلی شي زم چې هغوی وایي، لکه زموږ خیال صاحب عادت الله صاحب الله دې وبخي، خیال صاحب خو ژوندی الله دې صحت ورکي، زموږ نور په کم کشور سلطان لکه ډېر ښه غزل به وي. خو زما خپله لکه زه چې څومره فوک موسیقي زما ډېره خوښي، لکه روان روانګي چې کوم ټلویزیون کې یو پروګرام زه کمپیر ما کولو او تاسو ما راوسی وي او په هغه کې تا یو پخوانی سندره زمزمه کړې وه د اکرم خان ماته یاد ډېره ښایسته دې ویلي وه چې ساسري دواړه چشمان لري، یاد ده درته؟ ساسري دواړه چشمان لري زه همیشه د ځان خطر وینم، ترګلنده روزه کمان لري باندې هر غشه باندې هر غشه لاجبر وینم. دا ورته ست یاد راو زما ډیر خسته تا ویلو ماته زکه یاد ډیر خوله ډیر په پوری دی ویلو کنه. ها زه دی وخت کې فرمایشو کم کنه چې دا کتون کې بل خوشحال شي. خیر دی دا خوشون کې کور دی او دا سيزه دی کنه. نو په مزه غوندي کې یو دوټ صرف دوټ پی دی راته زمزمه کې یا قربانا مینا د خدای نو د خدای رسول پکار دنو د نور مینه او بی وفا بی وفا پات بشینا یا قربانا او چې خدای بادشاہانو بادشاہ رسول وزیر شنو زبدر خاص په ظالم یار نو یار باندې کوم. ډیر ښه جلیل شبنم صاحب، دا شبنم ستاسو تخلص دی، جلیل مخبل نام ده. نو شعر و شاعری کوي؟ یاره لګه لګه کوما، خو زیاتر زه د نورو شعرونه زیات وایم، ځکه چې ماته خاص هم شهرت میلاو ده چې دا کم زموږ د ملګري د شاعرانو. نو د دوی شعر زه وایم نو چې دیم له دیم حق ته کنه. بالکل. ها ریډیو نه پس ټلویزیون، بیا ټلویزیون چې کوم د دواړو ته په یو وخت راغلی، فلم ته تللی 87 کې 1988 کې یا 87 کې مونږ بلاور کیو، نو مونږ دا فلمی غانې لکه ما بخپل رباب غو چې زما د فلم سره ډیر شوق نو، لکه دلته په ریډیو په ټي وي او په هر ځای کې زما आवाज راتلو کنه، غږې دو به خلک باورې دو ما جو شی ډیر شنو بیا لکشان ته کنه خلک دغه شي. او لکه زما ډیر غانې لکه فلم ته تلی، دا یو فلم جوړ شوی می زما یو غانه و میلی دینن میلی کنه، نو میله فلم په جوړ شوی دی. او داسې اوس دا مرګري را پسند خطي لکه ما غوته مې لکه ماره کلار شي مې عمرې نه راغله مې خدای نه پرې خو. نو اوس یو فلم کې جنې لونګ دانې یو ډویټ کا نه راغلی دا لو فران دی مونږ لو فران کې یو فلم دی هغه کې ما یو غانه ډیر زیات لکه عوام کې ډیر مقبول شو، او بلکې هغه خپل ما پروډوسر دا دغه کې چې ما دا فلم په دی یو غانه باندې لکه نو مې دا مسخه خبره چې ته خوشاله تاسو ذکر وکړو چې ما به رباب غوګولو په سندرو کې کوم داسې فلمونه درته یاد دي؟ دا خو مونږ ته یاد دي چې زمیر استاذ رباب غوګولې دی، بختیار استاذ په فلم کې رباب غوګولې،
سداسي لكتاس خو بیا په هغه دور کې تلی چې د فلمونو هغه خد دور کنه نو سو فلمونو نامه کوالی دغه په خوانو چې تاسو ورکی رباب په غولی د فنکارانو هغه نمکارام یاغستانو سلطانو د مرګ لوبغاړو یو فلم دو نورمو دیکې ما د ګلنار بیگم سره مر باب غولې دیکې ما د خیال صاحب سره مر غولې دیکې ما د ماشوک سلطان سره مر غولې دیکې ما د ماجبین بیبی سره الله دې او بخیا خوس نشتره الله دې بهتر جنتونو ورکړي دغه سره مر باب غولې او الت یو بل یو سنگر نویتا خان غالبا دغه نوم هغه وخت سره هغه سره نسیم شاهین سره دا ټول دا سندرغاړي براتلو نو دای سره بوله کومګه ور ساده دی د دې د دې کمال نن مونږ خبر شو کتون کې بم خبر شي شي تاسو د توخ خسته خپل مې کنه نو فلم ته چې لاړې زړه نه کیدو چې زم فلم کې هیرو راشم دا ماته ډیر لکه د فلمونو افر شوه او خدای شه شوکت سی برات پټی وی کې ډیر دغه کړه دی چې بای تراشه مونږ سره ډراما کې ای سوال او تا په طالب کې خدماته مې یرا سرج مې یو سیس هر هر سړی پیدا خپل خپل کار لره کنه زما چې کم کار ده نو ما سره هغه مزه کوي اوس که زه بل طرف ته لاړم نو زما به دا متاثره شي دا او کېدای شي هغه سې هم نه کمه چې څنګه زمونږ لکه ډراما آرټسټ یا د فلم زمونږ کنه ډیر ښه روغان جلیل شبنم صاحب دا راته وایي چې د ریډیو د ټلویزیون د فلم نه علاوه عامو محفلونو ته محفلونو له مجلس له تللی ډېر زیات مې کړي یره زه یم چې که څه 15-20,000 ودونو محفلونو کې ما پروګرامونه کړي ځکه زما یو ډېر لکه ډېر زیات لکه خط نو ډله دې خپله ده که نه نورو سره دي زما خو داسې کار یاجي صاحب زه خو ډله داسې نشم ساتلی لکه که پېښور نه ځم هغه ځای نه مرګري بوزم کره بل ځای پر جهانګیری شو مردان شو نوخار شو زمونږ کره ځکه چې هغوی سره بیا ناست دی بل مره دیرې چېرته کړي نه دي ځکه دا دیرې کنه د مرګري پکې ناست وي بس زما خپل ځای کې ټول مرما فن کړی دی په خپل ځای کې یم څوک زما اورېدونکي مرګري د لر لر ځای نه ما پسې راځي او مونږ ځو پروګرامونه کوو وزیرستان ته واڼه ته او کوټې ته او کراچۍ ته لکه داسې ځای به نه چې د اوس ټرین پروګرام هغه مې موکو سلور ځله د آزادۍ ټرین چې ایک زه صدر پک صاحب لکه ایک انوایټ کړم پروګرام کې او یو دې ځنه پکې زه وم او نور د نورو صوبونو پکې زموږ نور ملګري وو ډېر ښه فنکاران به مونږ سره وو څنګه ژوند څنګه تیریږي بچیم سودی او وادم له خیر سره چرته کړی دی بس وادم دلته شوی دی د نوخار کې او درې علاقان دي نه خیره یوه جنۍ ده نو یو خو بس په دغه موټروی پولیس کې دی او بل ته یو پم دی هغې کې دی او لور مې کالج کې سبق وایي زوی مې دا او ډېر ښکلی وخت تېرېږي جی صاحب ډېر زبردست تاسو چې کوم ځای کې اوسېږي دی منګړ کې تاسو سره په چم گاونډ کې چې کوم خلک دي څنګه ژوندۍ سره تاسو تېروي یا تاسو سره تېروي لکه زمون گاوند کې خوسه کې دا ټول پاکستان لکه زما سره ډیر خده لکه چرایش ناول په سلام باندې مخ کیږي لکه بیا زمون گاوندیان شو نو دا خو زمون ډیر خپل ژوندۍ بدی تیری کې زما ډیر قدر کوي او ډیر احترام کوي کما شومان دي کلو دي کبوډا گان دي کار سړي نو چرایش ناول ما باندې سلام کې مخ کیږي نو کور کې چې تاسو سم قرغلی د ریاض خلک کوي کنه دا خو ډیر ګران کار دی کنه بچي یو رندار سوې چیرې نہ دریاس خواجې صاحب وخت نه ملاوي بلکې د موږ چې کم ځای کې ناشو دا زما زیره دی کې ختم کیږي کنه د دې کې د الله د نمونه جوړیږي مونږ کرا د تور چو باندې دا روټیانو باندې دنیا خلک راضي دواګانې کوي نپلونه کوي منځونه کوي لکه د دې وضاحت وکړه څنګه دا په تور چو سې جوړیږي څنګه جوړیږي دا مونږ کرا د جام کې الله نوم دی 2008 کې مونږ یو چې پکې ماشوم ته خوله ناغي باندې کې د الله نوم لکه دغه شو به یو دیچ کې دغه پروت تاریخ کې محمد صلی الله علیه وسلم نوم مبارک پکې لکه یو دا وړه دی کې خوله هغه کې جوړ شو هغه پسې روټۍ به هغه باندې به الله نوم مون کوي او نار او هغه باندې یو نار هغه باندې الله او چرګ ما د خکړی وا مونږ غستی وا چرګ په هر باندې باندې الله چرګ خو بیا پتلن چې ورکه شو چا پټه کار سره چلو شو اوس مونږ باندې مون کوي پرتی دې مونږ سره دغه روټیانو باندې ابل کمال دا وایي چې سودا سیلاب راغله او کنه 2010 کې نو دا د سپه دې میز باندې پراته وو دا د الله د نمونه پیغمبر السلام نو چې ما دا ور کولاو کو نو به خو څنګه ډیر زیاتې وي نو دا سوپی زمونږه لکه دغه زنه دلته پرته وي لکه دا یو سوپه په دوه د ډیر قسم دا نمونه شو دا پر خپل ځای باندې پراته وو ماشاالله دا د ځای خوځې دلیم نه دی الکه دا وبو کې تاسو د دې لیکل کوي کس کوي
نه دا خو به چې کم جوړ شي موږ دلته که شیشو کې ځان سره محفوظ و صرف د دې دپاره چې خلک ته عبرت والي دا به ګورو کتونکو ته به یې ښایو چېر به یې لکه الله هم شته رسول هم شته دی لکه شک شوبې دپاره نو دا چې مثال زه چېرته څه زبرګ یم یا چېرته څه ولي یم دا خبره نشته دی خو دا صرف الله د دې دپاره کوي چې یاره تاسو خلک وویني چې به یې لکه الله شته الله قدرت سرګند دی او بیا الحمدللہ زمو مسلمانان چې دی کاغه هر مس سره تعلق لري قادر هر پیشي سره هنر سره تعلق لري دا الله او رسول سره مینه خو چې کم دی هر مسلمان او مومن پزله کې شتا او باید اوم وی او لري کنه ها څنګه زندگی تیریږي سم مسله خو درته نشته سم مالی پریشانی یا د وظایف ملاویږي د حکومت د کلچر ډپارټمنټ لخوا په دغه کې تاسو نوم شامل مخکې پکې وو خو چونکه اوس هغه وظایف دی څه وجوهات په دغه سره بند کړی دي بلکې زما دا خاص ستاسو دی چې نل په وساطت سره چې بھائی زموږ ډیر فنکاران دي چې څوک بیماران دي د چا خبر دا چې لکه اوس فن خو ورست ورست خو تاسو ته پته ده چې حالات کم طرف ته روان دي کنه نو کم نس کم چې زموږ د فنکارانو سره حکومت لکه ګوره هر شوبې خلک دي هغوی سره دغه کوي هغوی خپل حق ملاویږي واحد زموږ یو فنکار دی چې دته خپل حق نه ملاویږي زموږ شعر دی دته حق نه ملاویږي که نه لکه اوس خبره چې مثال دی دغه کړه حکومت چې زبو عام زموږ رونه دي لکه که صحافیان دي که میډیا والے دي زموږ رونه دي خو لکه مونږ بدی لدا کو دا کوله د فنکار خبره ده چې دا حق نشته یوازې خبره ده چې مثال هغه یو مسله دا ده چې صرف 1500 او فنکاران ډیر دی او شبم ډیر لوی ده هغه خبره روانه ده الله دې کې جزیت شي بار ملکونو ته تلې تلې ما دې دوبۍ چې کوم ملکونه دي او چین تم تلې ما او کابل تم دودري پیرې تلې ما او نور د دې فن لپاره تلې د دې فن لپاره کوم ایوارډ میوارډ مو غسه دي نو پاک میډیا ایوارډ راته ملاو شوی دغه د ریډیو یا د ټي وی یا عام دغه کم کابل د طرفه ما ته یو اډونه دوه درې میلاو شوې دي هلته یو چینل دی هغوی له زه ریکارډینګ کوم د هغوی د طرفه میلاو شوې دي او شکر دی لکه ډېر ښه ښه زندګي څه وایي دي کتونکو ته دې وخت کې تاسو ګوري تاسو اوري نو کتونکو ته خو زما بس دا درخواست چې دا زمونږ ملک دی زمونږ خاوره ده دا زمونږ اتلان دي زمونږ مشران دي او کم کوم چې خپل زبان خپل حقدار خپل کلچر پریک دي نو هغه کوم چې دی هغه خبردار چې لکه مخپلان دراونې هغې په بره نه ځي ځکه چې دا زمونږ کلچر دی زمونږ خبردار چې یو ثقافت دی د خپلو مشرانو لار مونږ راټینګو زمونږ مشران په کومه لار تلي لکه هغوی په حجرو کې ناستو هغوی به د مشرانو سره ناستو نن زمونږ کشران چې دي نو هغوی صرف صرف موبایل بس مخې ته نیولی دی په لارو کوڅو کې ولاړي دلته زمونږ یو ملګری دی هغه په لسم کې سبق ویني ما ته تپوس کوم تیره غنی خان پیژنې یاره جوی دا مخامخ کور دی که نه ما دا درته نه یادوم ما یې غنی خان درته یادوم مې نه پیژنم لکه ګوره لسم کې هغه سبق تاسو موږ ته وخت راکړو کتونکو تاسو دا خوندورې خبرې د جلیل شبنم صاحب دا خوږې خوږې اورې دي او سره سندرې به هم تاسو اورې سندرې به هم تاسو اورېدلې دي نو ډېره مننه تاسو او د جلیل شبنم صاحب چې موږ ته وخت راکړو او بیا خصوصا د خان دلاور خان یو جهان مننه چې تاسو خبرې وکړې چې د جلیل شبنم د فن په حواله دې خبرې ترې وکړي نو د دغه ملګري هم ډېره مننه او زمونږ د برداشت کولو او زمونږ د دې هڅو ته د قدر په نظر د کتلو یو جهان مننه ملګرو د جلیل شبنم صاحب د فن مینان خو ډېر زیات دي خو دې وخت کې چې تاسو په کیمره باندې کوم ښاغلی وینئ د ده نامه د خان دلاور خان دلاور خان نامه د دې خو ځان ته خان هم نه وایي صرف دلاور وایو خو مونږ ورته د مینې نه خان دلاور خان وایو او نن چې دا دلته مونږ راغلو دې سره ملاقات وشو یا داسې زمونږ نور ډېر پروګرامونه دي چې که د ریډیو دي که د ټلویزیون دي د دې ملګري پکې خاص کردار دی خو د ده د جلیل شبنم سره ډېره مینه ده دلاور خان جی د کابل ریور او جی څنګه ستا په خیال دا مخامخ فنکار چې کوم دی دا مخامخ صفت خو نیخه خیر دی ته مخامخ که سوې نو ویلې شي نو بس جی چې څوک د صفت لایق وي نو خلک یې صفت کوي دی او ابراهیم ممن دی الله وبخي هغه زمونږ ډیر ښه ملګری و دا هم ډیر ښه ملګری دی او مطلب چې دته مونږ د سم ویلي او کوم وخت مو ورته ویلي دي
دسه پروگرام نو دو مونږ ته انکار نه کړي د پیسو لاله چې نه کړي بالکل جی دنه دی ویل چې دمر براکه خام خبراکه دا نن تا و ټلیفون کو چې مونږ درځو وې دی لاور خان مخې سره راځه شابه جی بالکل ها نو بس د کې خدا شی صفات دی پدې خدا مونږ خوخت کنه چې بس نه پیسو ته ګوري نه نور ستا ګوري او چې مونږ ورته ټلیفون کو خاص ز او امیر حسین کاکا دې مونږ ډیر خمر ګرو بل زمونږ یو مرګره دی و ابدا کې دې اکسین دی نو دا غم دې ډیر خ دوست دی د فهد سیبو د پیښور دی جی اوس هم په مونږ پروګرام کړو په پیښور کې نو بس مونږ چې ورته څنګه وې رالو ډیر خپل پروګرام او دا غم مرګره ډیر وی پی کسانو ټول افسر کسانو کنه جی بس دې غریب رالو او ډیر خپل پروګرام کو هغه خلک ته ټول ډیر متاثر شو چیرې دا خو او بیا هغه پسې درې ورځې پس د دې ټی وی پروګرام مونږ ته ویلو چې لکه تاسو به راځي خو چونکې زمونږه سم مصروفیتونه هغه ته لا نوړو او دا غره په خور د پروګرام مونږ ته کو پی سبیل الله را ته کو وای تاسو د ما مرګ تاسو ورکل دی خو فی سبیل الله درلو وای ورکل کنه او جی او چې سه قسمت وره ک بالکل او سود مینې پیو کا ور چې سړی دونه پختو کوي کنه چې تاسو سره خبرم نه کې چې دونه پیسې بازی فنکاران کوي کنه او چې دې دوم رکین بیا په کار د 10 سړی ته جوړه سم ډک کی بالکل جی د سر چې کومه نغرا غلی سازیان کنه نو هغه خو غریبانان مطلب دار چې د په وینا راغلیو او ارسی روڑیو کنه غڈی جی وغیرہ سچی سی کنه غیر روڑیو نو بس دوی چ دیل پیسی ور کے عزت نہ پیسی نہ علم چی دل اور پکیرے نو ز پیسی می سی نہ علم نو بس در اللہ پاک عزت کی او دل خدای پاک نورم عزتم ور کی او زندگی او جون دے مل ور کی چ ټول مرد د آواز داسی او خلقم خخی او مطلب دار چ کامیاب خودی نور دے ملا پاک کامیاب او کامران کی ډیر مننه داو خان دلاور خان چې د جلیل شبنم سے فن باندې خبرې وکړي.